سلامونه خوب لیدونکو، تمه ده تاسې ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. نن درته د پن نه ډکه قصه لرم، تمه ده تر پایې وګورئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. وای چې عمر مختار چې کله خپل کور ته راورسېد نو پوه شو چې بیبي یعنی میرمن یې وفات شوې ده. ډیر خفه شو او سخت ډیر یې وژړل، آن تر دې چې د ده قومندانان حیران شول. لږ وخت وروسته یې یو قومندان ترې وپوښتل چې څه په ډیرو سختو حالاتو او صحنو کې تاسو نه دي ژړلي او نن دې د خپلې بیبي پر مرګ دومره ډیر وژړل، دا څه خبره ده؟ عمر مختار ورته په غمژن حالت وویل چې زه به کله هم کور ته ننوتلم نو زما بیبي به د خیمې پیسکی دومره زیات پورته کړی و چې زه به سیخ سیده خیمې ته ننوتلم. یوه ورځ یې له لرې ځایه راته اشاره وکړه او ویې ویل چې مهرباني وکړه مه ننوځه. زه هم تم شوم. دا چې کله راورسېده بیا یې د خیمې پیسکی د پخوا په شان پورته کړ او زه خیمې ته ننوتم. ما یوه ورځ د خپلې بیبي نه تپوس وکړ چې ته ولې دومره زیار باسې کله چې زه خیمې ته ننوځم. نو بیبي مې راته وویل چې محترمه، زه نه غواړم چې ستا سر دې بغیر له الله جل جلاله پرته بل چا ته ټیټ شي، ځکه زه د خیمې پیسکی دومره پورته کوم چې ته بغیر د سر له ټیټېدو ننوځې. عمر مختار وویل نن مې بیبي نه وه، ما سر ټیټ کړ بیا خیمې ته ننوتم. نو د داسې غیرتمنې بیبي پر مرګ په کار ده چې وژاړم.